ملګرو کله چې تاسو خپل واتس اپ ته ایمیل اډ کړئ د دې فائدې څه دي د څه لپاره خلک اډ کوي راځئ نن به په دې ویډیو باندې بحث کوو تاسو دا ویډیو تر پایه سره وګورئ او تاسو هم خپل واتس اپ ته یو ایمیل لازما اډ کړئ ځکه چې دا تاسو د واتس اپ لپاره ډیر ضروری دی راځئ تاسو دا ویډیو تر پایه سره وګورئ تاسو به د دې په اهمیت باندې وپوهیږئ. ملګرو د دې لپاره رسما تاسو خپل واتس اپ را خلاص کړئ. کله مو خپل واتس اپ را خلاص کړ پاس 3 لاینز وګورئ بیا به تاسو راشئ سرینګ ته چې کله راغلی تاسو به اکاونټ ته راشئ اکاونټ کې به ایمیل اډرس ته راشئ دلته به تاسو یو ایمیل ورته انتخاب کړئ صحیح ده چې هر یو مې انتخاب کړ زه راځم دلته دغه یو ایمیل ورته انتخابوم دا مې چې کله انتخاب کړ دلته نیکسټ باندې کلیک کوم کله مې چې په نیکسټ باندې کلیک وکړ لږ شان انتظار کېږو تر څو دغه واتس اپ ته دغه ایمیل څنګه شي ویریفای شي نو زه به راشم تر هغې به په دې باندې خبرې وکړم چې د دې اوس ګټه څه شی ده. یو خو دا که چېرته ستاسو څخه ټو سټپ ویریفیکیشن کوډ هیر شوی وي نو ایمیل په دې کې در سره مرسته کوي چې هغه بیرته څنګه کې ترلاسه کړئ نو دا د دې لپاره ډېر مهم دی. تاسو کوشش وکړئ چې دغه لازما ورته اډ کړئ او بل ورسره څنګه ستاسو امنیت زیاتوي دلته وګورئ دا ویریفای شو یور اکاونټ هاز بین سیکیورلی ویریفاید ان دیس ډیوایس نو تاسو په کنټینیو باندې کلیک وکړئ دا ایمیل ستاسو واتس اپ ته اډ شو دا چې کله اډ شو ګورئ دا بل چاته نه ښکاري هغې نه هم بېغمه شئ ستاسو واتس اپ په خپل وي او دا نمبر هم نه بدلوي نو تاسو کولی شئ چې د دې څخه د ضرورت په وخت کې بیرته استفاده وکړئ لکه د نمبر دا شان کار کوي کله کله ځینې ستونزې وي چې هغه په واتس اپ کې پیښیږي نو ته کولی شئ چې بیرته د ایمیل په واسطه هغه ستونزې حل کړئ مثلا ټو سټپ ویریفیکیشن کوډ درنه هیر شو نو ته مجبور یې چې ایمیل استعمال کړئ ایمیل ته کوډ لاړ شي او ته د هغې څخه استفاده وکړئ نو په دې طریقې سره ته کولی شئ چې واتس اپ ته ایمیل اډ کړئ او همداشان په دې ډول ګټه ترې واخلئ او دا ستاسو لپاره ډېر ضروري دی لازما خپل واتس اپونو ته خپل ایمیل در سره اډ کړئ تر څو په آینده کې کوم مشکل یا ستونزه درته رانه وړي او د هیک کېدو څخه مو واتس اپ وژغوري.